أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيجو نانا أمازاي أوتمانزاي جرگا وکړه مشرون غلیوی د قبیله قبیلنا او خاص خاص مشرون غلیوی او نو جوان تفکان هر غلیوا خو چونکه میج دا میسج یا د غاتلا د پارین نه چلاولې وا دا د فاټا د زمکولې او د فاټا خبره لګیا دي د صلاحات میج بار بار مخکې هجرګی کړی دي او زو وسو د میډیا پترو د فیسبوک پترو باندې د قبیل نو جوان تفکاتا او د مشرون تا او د قبیل چې چیرته دي و دا ویډیو دې تر سیږي زه دې ته دا یو ریکوست کو چې قبایلو چې دا کوم خلک سره وایي کوم پارټې دي یا طریق انصاف ته یا جماعت اسلامي دی یا شرپاو ده یا بل ده یا بل ده داغه د قبایل نه نه خبر دي و نه د قبایل رسم او رواج پاته شته ورته زه دا خلک ته دا ریکوست کو ټول قبایل ته شو وجن سي دي شپږ افر دي د خلک ته سوال کو چې روشستای میش دی 20 تاریخ باندې په ټاون باندې په چړیاګر باندې یوه جرګه یوه جلسه ایشېدو چې هغه میش په ډوله جمع کیږي او هغه میش د دغه مخالفات کی میش د دغه مخالفی میش بار بار ویایي چې کچېره مو تخپله صبر کا وای شي خو خپله صبر وکا که خپله صبر نشر کا ولای د خدای په خاطر د مو سیستم ما چړه کته په مو کې ډیولپمنټ چاره کې یارو ډینا جوړاوي یا نو سټیج جوړاوي یار خو مو خو په تو په سټیپک نه درو خسته چې ما جوړا وا قبیل خو په ډیولپمنټ چاره ډیر خوشیږي کایه کنه جوړا وای چا منه کړای د آرمی لګیا دو دا پی ڈی ایم ایل آ گیا تو پتہ کا جنسے کے چارے کو دروڈی نہ جوڑاوی چا ورتا ویلی چ تم مکے چارے ما کا دخل کو سلومی نہ ورتا کو دخل کو نہ خواش تھی میش دا یی چ خو قبیلے رویش شستای دے میش نور تہ جای نشتا میش توس تہ چال دای دے میش توس دا فنڈ تا دے میش توس دا پوشٹینا گورا زدا سول کو چمو ریکارڈ رو خستای دای 128 سیٹی نامو دے میڈیکل دی کچیر زه په خیبر پختونخوا کې زم شو زه دا په دوا سره دا قبایل ته ویایو چې دا تو تا 28 نه ملاویږي ویلې چې بیا تو نه مخشه د 400 او د مردان او د پېښور ولډر مخې بي بیا ته په تیر وي دا سه نور ډېر مسالې دي د مشخه صدرې دي کومي د خسدرو ختميږي دغه بلبچي دي دغه یو کاروبار دی دغه وازی موارادو دا ختميږي لوی خسدار مې دي دا مطلب چې پولیس ته ورکوي یغه نه باندې نور د موراسم ورواجو ټول خراب شي لاندې خبره دادو چې د تو عزت د تو رسم رواج د تو پښتو دغه او هر شی ختم شي زه د قبیل ته دا سوال کو چې څومره قبیل دي چې روغ زمانګونه تا دغه احتجاج ورکه پر امن یو کې چې دغه دنیا ته پته ولاږي چې قبیل یاره زه دغه اوریجنل قبیل ته دا سوال کو دا کی دو نمبر تا نه کو دا د بیم اف خپه کې جما چې د اسلام آباد او د لاهور په شاریه کې ستر شوی دي زه دا اوریجنل قبیل ته دا سوال کو کانو جوان دي که هغه مشرون دي که هغه ملکون دي چې هغه کیم په اوجره کې نوستي او د قبیل رسم د رواج نه خبر دي زه دا ته دا سوال کو چې روغ زمایندونه تا او دغه احتجاج وکړي او مزاحمت یې وکړي چې مشر په خیبر پختونخوا کې زم کول نه غوړي او مور ریکوست ته خلته څوک ته به دا خپه کیږي نه وکیلونو یو طرف ته لګیا دي اڅه غوړي زه ګرځه په دفتر کې ادا غوړي چې زه بیا سابو په قبیل کو عدالت لګېدلای وي زه وکیل او زه پیسې ګټو اته مارګ ویر دی دا وریاد مول لیډرون چې لګیا دي چې دا کیم عمران خان د زده طریق انصاف یو زده طریق انصاف ته پارټنه تعلق لرم دا چې دا کیم لګیا دي دا دغه د پر لګیا دي چې داغه د قبیل ته چې کیم اډی پیر سي په داغه باندې قوزا کو دا د سلیمان علی السلام کو بوندي اشرف په خپل مانډي د دښنه قبیل ته سوال کو چرو زمایندونه تا بیا غنه بد ده حکومت او پتا ولاږي ټول دنیا ته پتا ولاږي یمو د خلک د ریکوست دی نه مې سوال دی چې دا وړه خبره نه دو نه د قبایل عزت دی دا د تور سره د میش د امن د عزت خبره دی دا د پښتو د پښتو خبره دی دا مو د عزت د غیرت خبره دی و چې کله د سوک عزت خروپوي کله د سوک عزت خروپوي بیا خدای په خاطر و چې یو سړی چې بات کو مانه کا لوس ور وچوا لوس نشو ور چوالای په خپل ورته ویایا په خپل نه وی بیا زړه زنه باد کا بیا روش استه چې بیا میر څه دغه خلاف چک شي بیا به دغه پرته ولته د پتا ولا کیږي وا سلام چې څوک دا ویډیو ور وی مو ته ریکوست یو قابلیت چې روزه دغه مزامات وکستای او مطلب دی پاره مون طریقه وکسته چې دنیا ته پتا ولا کیږي دا قابلیت چیرې دی وای چا سره دی او په کوم سیستم خوښ مهرباني